Hold my finger. زما ګوته ونیسه. زما ګوته ونیسه. Wake them up. هغوی پاسوه. هغوی پاسوه. Wait till 5. د 5 بجو پورې انتظار وکړه. د 5 بجو پورې انتظار وکړه. Try it now. دا وس وازمیا. دا وس وازمیا. Show me again. ماتا یی بیا وحیا. ماتا یی بیا وحیا. Nobody believes me. پما هیڅوک باور نکوي. پما هیڅوک باور نکوي. Your mouth stinks. ستا د خولې نه څخه بوی راځي. ستا د خولې نه څخه بوی راځي. Make a decision. یو فیصله وکړه. یو فیصله وکړه. Prove me wrong. ما غلط ثابت کړه. ما غلط ثابت کړه. He is coming. هغه را روان دی. هغه را روان دی. Right word the clothes. جامې سیده کړه. جامې سیده کړه. Bring that home. دغه کور ته راوړه. دغه کور ته راوړه. Please put it there. دا هغلته کېږدئ. دا هغلته کېږدئ. I heard nothing. ما هیڅ ندی اوریدلی. ما هیڅ ندی اوریدلی. Who knows. چاته پتا. چاته پتا. Be sensible. پویا جوړ شه. پویا جوړ شه. Who came. څوک راغی. څوک راغی. Did you call me. آیا تاسو زه راوغوښتلم. آیا تاسو زه راوغوښتلم. I am calling you. زه تا راغواړم. زه تا راغواړم. Mother is calling you. مور تا راغواړي. مور تا راغواړي. Are you deaf. آیا ته کوڼ یې. آیا ته کوڼ یې. Let's go and see. ځئ چې لاړ شو او وګورو. ځئ چې لاړ شو او وګورو. I need your favor. زما ستا کومک پکار دی. زما ستا کومک پکار دی. I like both. زما دواړه خوښ دي. زما دواړه خوښ دي. Who is laughing. څوک خاندي. څوک خاندي. You are really fool. ته رښتیا احمق یې. ته رښتیا احمق یې. Watch and learn.
ګوره او زده کړه ګوره او زده کړه let me think پرېږده چې سوچ وکړم پرېږده چې سوچ وکړم don't watch TV too much TV ډېر زیات مه ګوره TV ډېر زیات مه ګوره stop watching TV TV کتل بند کړه TV کتل بند کړه don't jump on the bed پکټ کې ټوپونه مه وهه پکټ کې ټوپونه مه وهه get up the bed د کټ نه راکوز شه د کټ نه راکوز شه he is my younger brother هغه زما وړوکی ورور دی هغه زما وړوکی ورور دی he is my elder brother هغه زما مشر ورور دی هغه زما مشر ورور دی he is a late riser هغه ناوخته پاسی هغه ناوخته پاسی he is an early riser هغه وختي پاسی هغه وختي پاسی how will you go تبا سنگ زی تبا سنگ زی take it away دا لری ووسا دا لری ووسا allow me مالا اجازت راکړه مالا اجازت راکړه I apologize زه بخښنه غواړم زه بخښنه غواړم look around غیر چاپیره وګوره غیر چاپیره وګوره don't whisper پټې پټې خبرې مه کوه پټې پټې خبرې مه کوه any problem څه مسله ده کو څه مسله ده کو calm down په آرام شه په آرام شه join me ما سره شریک شه ما سره شریک شه by your grace ستاسو په فضل ستاسو په فضل what nonsense څه حماقت دی څه حماقت دی which one کوم یو this way is blocked دا لارا بند دا لارا بند don't look around اپلا دی پلا ما ګورا اپلا دی پلا ما ګورا I am kidding زه ټوقې کوم you are outspoken ته پزړه خیره نه پرېږدې ته پزړه خیره نه پرېږدې Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates.
If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.